ضرور ته پوس کی چې پاکستان کې یو مقرر دی ډیر مشهور وی چې هغه د دعا غوښته چې یا الله اردو کې وي ته راشه او که ته مخامخ وی مونږ به ستا خپې نیولی وی مونږ به تا نه لاس تاو کړی وی مونږ به ته د ځان سره کینولی وی الفاظ دغه دي ګورې عباس وی نه آواز یې ولا بدل کړی زمونږ هغه حق باطل کوي او د خلکو هغه باطل نه څه جوړوي حق جوړوي وی دا الفاظ جایز دی او که نه والعیاذ بالله دا الفاظ خو صریح بې ادبي ده د الله سبحانه وتعالی ته څنګه الله ته وایې راشه چېرته راولي ته الله مخلوقاتو ته راکوزی چې ورته وایې راشه الله خو جدا دی د مخلوقاتو نه خو په عرش نه پاسه دی او د هغه د شان سره نه ښایي چې هغه دې په مخلوقاتو کې ننوځي ځکه چې د دنیا ته چې الله راغی لکه څنګه چې دې سوال کې خو په مخلوق کې راننوته ځمکه او دنیا مخلوق نه دی بیا دا چې الله ستا خپې به ونیسو تا به ځان سره کینو د چا غیرت چې په دې نه راپاسي نور به غیرت په سره پاسي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی آدم علیه السلام نوح علیه السلام عیسی علیه السلام موسی علیه السلام ابراهیم علیه السلام قیامت پر ورځ به د الله سره خبرې نشي کولی یریږي خبرې او خبر هم څه دومره شفاعت چې یا الله حساب کتاب شروع کړه دا به دوی نشي ویلی او دی وی یا الله مونږ ستا خپې نیسو مونږ ته د ځان سره کینو دا خلک ویرو څه ناشنا دعا یې غوښته وي څه مې ژړل لرکه مله جڑاو لرکه دا مکر الفاظ تو گر دا کم الفاظ دی دا دقا مقرر سیب نن میو بیان اوری نن او پی انوستری کئی که کم زی کناس تی دا غی جماعت تا تو تا دا طالبان راج مشوی نو یو وقت کسی رو آغا استو زروانو دا پلانی سر وی آغا پلا رکا پلانی سندر شروع کرده د انډیا د پیلم سندره نو دوه یو دوه کړي دی وې په جمعات کې او په خوږ आवाज کې وې د الله په کور کې سندري ویل د انډیا د پیلمونو او په خوږ आवाज کې د خلکو خاندول ټول شنه شو یو نه را پاسې چې ظالم لا تسکی موږ د الله په کور کې قران او حدیث بیانو موږ ته دوی د خلکو دین بدلی او باز دې الله په کور کې سندرې وي ولیاذ بالله او ير د دب په شان مولا مانه دې د خبره سید د دب په شان مولا نشته دې چې مولا چې د شتي جمعه کې سندرې وي نشته د خبره سید دې دقه مولای سیب او مقرر سیب اوس علم نشته له عام ډاکټر دې او ورسته دې تبلیغ ته وته دا تخرو نه زده کړي نو د سړي سي علم نشته دا بخپل هغه وي دغه مقرر سی وی وی په جنت کې با الله جنتیانو ته په خپل आवाज باندې سندرې اوري یا کوم خبري دغه مقرر سی وی وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جنازه پرته وا په مسیح نبوي کې الله د اسمانونو را کوشي وی جنازه وکړه بیا وخته او چې خلکو ته وې نجیب د دې بزان له مطلب دی د دې با ځان له مطلب زه پاکستان کې اومده واقع زری برت پر بیانوم جمعه تنن وتم په منبر باندې فضائل صدقات کتاب پروت لاندې ته قران پروت دش دش دا فضائل صدقات ته د قران ته چې څنګه مولوی صاحب سلام وګرځو مې مولوی صاحب دغه کتاب ته په دوی دې بیسه ځخه جوړه اوس شو کتاب لشه لولې مته کتاب مړه کتاب رواغس نو ما ولنی خبر خدای رچ کتاب دی زمون د الله د کتاب نه بره خود نن نه بد سی کو الله د کتاب بره ایت دوی ما د کتاب ما فضائل صدقات ته د یو انډین مولا لیکل دی ما ترې بد بد کو تو ادب سره خبرې کو او د جمعه ته خل ټول جمع شو ما زه سید ما د کتاب یو انډین مولا لی ما ته به انډین مزه نه وي
وما دا كتاب وندين مولالي ويتبا كافر كيغي وي بل دين تبا تواولي وره توبو بس توبوي ما ودا دا ما دور مخو سكيغي مولاي سيب تا دا انديا هو كناو دا مولاي سيب دا انديا هو كناو وي هو نو ما انديان تبا انديان نوي سب ہوتا ہے زه د پاکستاني مشلوي پاکستاني مولوي سب خبره کړې زه بده نه خبر کې زه د سواتي مشلوي وغه سواتي مولوي سب دا خبره کړې بده نه خبر کې خزه ما زه سينه مو ته انديان ته خبر کې دي کوم زما حکمت به ما غزي را واړو ما دي زي کې دا مولوي سب لیکلي دي چې يا الله سچي ته غزي ما او سچي زي ما غتي او موت دې وبل سره شریک یو سے کتاب زمانہ واغس دی سی کتورا کتو بیا پانا دی سی والا والا بیا دی سی والا والا سوچ بکو بری گرے کی گوتی وارو سٹ وارو مائی سپا خبرو کہ دے کو پر دے کنے در مسلمان خبری یہ رو یہ مشران بخبرو خبرو خب ہوئی گی در مشران خبری دیوئی کتاب میں کی خب میں ٹولو تا داوئی مائی ما دا انڈین مولاولو ویتا سپتا ہو وینا ما انڈین میں بدی ہوئی چھے دا غیرت زو گرم چھے دی مولی سب سر سمرہ مینہ کئی دا اللہ سر سمرہ مینہ کئی جدا تاستو خیمہ زمان دا انڈین مولا سر سکار دے زمان کار خود اللہ سر دے یو سلے زمان اللہ تو موتا یو شان یو یو سلے زمان اللہ تو سنگ چی زی متدی سی او سنگ چی تے زاغ شان یما او یا اللہ موتا یو بل سر شریک یو مالا پا دی غیرت رانے چیزا و پسی شمان دے غیرت کو دا بس خبری زمان پا اللہ پوری مزاق دے اللہ را کشو مدینے تو جنازے اکڑو بیاو خطو تا لی دلو تا تیویلی دی اللہ بس اندری ہوئی پا جنت کے تا الفاظ دا خلین روزی سنگا اللہ زستا خپینی سما تا دا علم خبری دی زتا زن سر غیق کے کینو ما دا الفاظ دی ہم آپ کو گود میں بٹھاتے ہیں تا اللہ غیق کی کینے پر دی انسان تا سوک دانی چیوے لے راش زدی پا غیق کی کینو ما تا اللہ تا وزدی غیق کی کینو ما او بیولو سی پتونہ کوئی جی غٹ مولا دے و تکڑ مولا دے دا ہر چانہ غٹ سوک تے دا منگا اللہ دے او چی ردی اللہ بے ادبی سوکو کی کینو واللہ کا پلار ہمی کینو پلار منگا ادب نہ کو خسپاو تو پلار سیدہ غٹ مقام دے دے و عزت تے کو دا کو خدا اللہ پا مقابلہ کی نگو رے دا پیغمبر پا مقابلہ کی نا دا دین پا مقابلہ کی نا اللہ دے دا سی حالاتو نا منگ ساتھی واللہ اعلم.